بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر. این ماشاءالله بیرق تپی و از اکبر خان با مظرافت خاص. الله اکبر، الله اکبر. ده اهتزاز آمد انشاءالله. الله اکبر، الله اکبر، که بزرگترین بیرق افغانستان از امارات اسلامی را تشکیل میده. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. ماشاءالله، ماشاءالله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله اکبر، الله اکبر. لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر والله الحمد. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر. این ماشاءالله بیرق تپی و از اکبر خان با مظرافت خاص. الله اکبر، الله اکبر. ده اهتزاز آمد انشاءالله. الله اکبر، الله اکبر، که بزرگترین بیرق افغانستان از امارات اسلامی را تشکیل میده. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. ماشاءالله، ماشاءالله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله اکبر، الله اکبر. لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر والله الحمد. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.